ملګرو په نن ویډیو کې به تاسو ته د بالیوډ ښایسته اداکارې کترینا کیف د ژوند په اړه معلومات درکړم. نو دا ویډیو تر پایه راسره وګورئ، لایک شیر او د چینل سبسکرایب کول مو هېر نه شي. نو راځئ چې شروع کړو ویډیو. ملګرو، د دې اصلي نوم کترینا تورکوټی دی. د مسلک نه یوه اداکاره او موډله ده. 14 جولای 1983 کال کې په هنګ کانګ کې پیدا شوې، چې اوس مهالي عمر 40 کاله دی. او په 2003 کال کې د بوم فلم څخه خپل فلمی مسلک شروع کړ. شاید په دې به نوی خبر، اصلي تابعیت د برتانیې دی او مذهب د اسلام دی. د دې قد 144 سانتي متره دی او وزن 55 کیلوګرامه دی. د سترګو رنګ یې نسواري دی او د ویښتانو رنګ یې تور دی. او اوس به راشو د دې کورنۍ ته. ملګرو، کترینا کیف 19 سپتمبر 2001 کال کې د ویکی کوشل سره واده وکړ. مجرد تبا دی، نو د میړه عکس یې وګورئ. د ویکی کوشل نه بغیر د اداکار رنبیر کپور او سلمان خان سره هم اړیکې جوړې کړې دي. پلار محمد کیف چې یو برتانوي سوداګر او اصلي د کشمیر څخه و، او مور یې سوزن تورکوټی ده، یو برتانوي وکیله ده. کترینا کیف یو ورور او شپږ خویندې لري. چې د خپل مور او پلار سره په برتانیا کې ژوند کوي. کترینا کیف ټول 140 فلمونو کې کار کړی او 2 نور فلمونه یې هم اوس را روان دي، چې یو یې د سلمان خان سره ټایګر 3 او بل یې میری کریسمس په نوم دی. کترینا کیف د یو فلم په سر 6 کروڑو څخه تر 10 کروڑو پورې هندي روپۍ اخلي، او یو اعلان په سر 2 کروڑ هندي روپۍ اخلي، چې په 2003 کال کې ټوله شتمني 2.5 میلیونه امریکایي ډالر دي. ملګرو، کترینا کیف تاسو په ټولنیزو رسنیو کې هم څارلی شئ، چې دا یې د انسټاګرام اکاونټ دی. او دا یو څو نوي انځورونه یې هم درسره وګورئ. نو ملګرو، ویډیو تر دې ځایه وه. ویډیو څنګه او په کومنټ کې ضرور ووایئ. که تاسو د دې مینهوال یاست، نو دا ویډیو درسره ضرور لایک او شیر کړئ. زموږ یوټیوب چینل درسره سبسکرایب کړئ. د ویډیو تر پایه راسره پاتې کېدو نه یوه نړۍ مننه. تر بیا د خدای پامان.